چل دین کی تبلیغ میں چلنے کا مزہ دے ہدایت طائف میں گئے لے ہاتھ کا درد درد میں وہ دل کی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم اسف نواز او تاسو ګورې دوبای خان ریاکشن نن نه ویډیو به زمونږ ډېر سپیشلی زمونږ سره زمونږ خو رول شاولی خان نغله دي شاولی خان موږ له خپل ټیم را کوستا یو جهان مننه نو راځي ول باندې دا ویډیو ګوره ما دې نه پس په بي باس کو کی تبلیغ میں چلنے کا مزہ دیکھ اللہ کے رستے میں ہدایت طائف میں گئے لے ہاتھ کا درد درد میں وہ دل کی ویڈیو کم چیتا اس تمنگ او خوا نو پدی بانی با مختصر گنتے کی خبر شاولی خان زمان سر او کی چی دا پا انڈونیشیا کی کم دا اللہ پاک دا دین خوری گی اولی گیا دے نو شاولی خان پدی بانی مانگستا بسم اللہ الرحمن الرحیم زما طرف نو ټول کتون کې چې ډېر ډېر سلامونه د ملي محبت او د خلوص څنګه چې بای خبر وکړه چې په انډونیشیا کې چې دی د تبلیغ جماعت چې دی یو محنت شروع دی بلکې یوازې په انډونیشیا کې نه په ټوله دنیا کې د الله او د الله د رسول د دین محنت چې دی د هغې په باره کې چې دی جماعتونه ګرځي او د هغوی محنت هم دا دی چې د خلکو تعلق چې دی هغه د دنیا نه کټ شي او د الله رب العالمین سره د هغو تعلق جوړ شي یقیناً زموږ د ټولو چې دی که مونږ سوچ وکړو نو زمونږ د ټولو د زړونو تعلق چې دی هغه د دنیا سره لګېدلی دی او د دنیا زندگی چې دا هغه ډېره زیاته مختصر ده او حقیقي زندگی چې دا هغه د آخرت ده دې وجې نه چې دی د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد مفهوم داسې دی چې په تاسو کې هوښیار او قابل او دانشمند سړی هغه دی چې هغه د مرګ نه مخکې د مرګ لپاره تیاری وکړي نو دې وجې نه چې دی زمونږ استاد ژوند ډېر مختصر دی او د دې مختصر ژوند لپاره چې دی الله پاک یو روان ژوند چې هغې ته وایي نه ختمېدونکی ژوند د آخرت د هغې دپاره دا جماعتونه ګرځي د هغې دپاره چې دی د دنیا کې چې دی نقل و حرکت شروع شوی دی چې خلک د الله پاک سره تعلق جوړولو والا جوړ شي د دې دپاره چې دی زمونږ استاد د محنت دی چې بھائی زمونږ د الله سره تعلق جوړ شي نو زما ټولو وروڼو ته درخواست دی چې بھائی خپل تعلق د خپل رب سره جوړ کړي باقی دنیا سم چې دی مختصر ده که هغه لږه ده هم ټیک ته تیریږي که ډېره ده هم بیا هم تیریږي خو چې د الله حکمونه پکې او د حضور پاک علیه السلام طریقې پکې ډېر ښکلی ژوند دی د دې ژوند سره چې دی مینه وکړي محبت وکړي او د الله او د الله د رسول مبارک طریقې چې دی په خپل ژوند کې راولي جی دا زمونږ سره شاولی خان الله دې عزت وکړي چې زمونږ په یو وینا باندې زمونږ پروګرام لا راغی نو یقینا چې ډېرې ښکلې خبرې وکړې د مینهناکې خبرې وکړې د دین نه ډکې خبرې وکړې نو امید لرم چې دا به ستاسو ډېرې زیاتې خوښه شوې الله دې دا زمونږ په ژوند کې راولي که چېرته تاسو زمونږ په چینل باندې نه وي او زمونږ چینل یو نه سبسکرایب کړئ نو زمونږ چینل سبسکرایب کړئ او بل آیکن دباو کړئ او نوې ویډیو ترلاسه کړئ